څنګه چل دی بھائی ستړي شوي یې که خوب کوئ دا دلته مګو ته په دغه ناست دي په ښکار کې اورې بالښت ته ډډه ویل لکه ټیټ او ښه مزدار ناست دي دا ما صاحب نن راغلي نو ها نو بیا یو خوده دی داسې په سور خپل وار نه خطا کوي دشه دشه الو